آپ دیکھ رہے ہیں کوہدامہ نیوز. چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو پریس. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک اور نئے اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کو خدمت میں حاضر ہے. پاکستان کرکٹ ٹیم کو انڈیا کے ہاتھوں عبرتناک شکست ہوئی، جس کی وجہ سے شائقین کرکٹ میں غم و غصہ پایا گیا. پوری رات سوشل میڈیا پر شائقین کرکٹ کھلاڑیوں پر طرح طرح کے جملے کسنے لگے. تو اس حوالے سے آئیے دیکھتے ہیں ناہید گل مرغی پروش کہ وہ کتنے غصے میں ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں. ټیم چې داسې مې نه وي او دا افسټ مې دی لړه کولي هله به صحیح وو کنه دا نه وي که نه یاره چې په داسې مې ځان ته نه وي په داسې او دا کیپر د کیپر وکړم چې داسې مې نه وي داسې مې نه وي او داسې مې افسټ لړه کولي هله به صحیح وو چې صحیح نه وي دا کرکٹ روکی کا پریږي را چې سین ته وګوري سین ته راځي چې زارو چې سره وګي دی خور دا لکه پاکستان ته ایران ولې دی پاکستان ته دوباره را روان کی دی خور دا کزي وګي نه خو انا یا په ما چې دا څه ته کې چرونه لري ګنده دا څه ته ډاړه دی خور وګم